څنګه چې ستاسو په علم کې دا چې په 19/9/2021 باندې یو کس قتل کړی شوی او چې د هغه نامه محمد ابرار وه. څنګه چې زموږ مقامي پولیس ته اطلاع میلاو شوه، زموږ ایس او صاحب زه زموږ نور عمله فوراً موقع ته لاړو. په یو ټي زیډ ګاډي کې ناش پروت و چې وروسته بیا د هغې ورور راغی او د هغه شناخت یې وکړو چې دا زما ورور دی او رپورټ یې وکړو. د هغه د ورور په رپورټ باندې د نامعلوم ملزم خلاف مقدمه درج شوه. چونکې دا یو دلخراش واقعه وه، په علاقه کې د دې یو منفي تاثر د پیلاوېدو خدشه وه. زمونږ مشرانو جناب آر پی او صاحب عبدالغفور افریدي صاحب، زمونږ ډي پی او صاحب جناب دلاور خان بنگش صاحب په دې باندې ډېر سخت نوټس واغستو او هدایت یې جاري کړو چې یاره دا مقدمه دې زر ته زره ټریس کړی شي، ملزمان که یوي که هر سوي زر ته زر دې ټریس کړی شي، دې دپاره چې د علاقې نه د منفي تاثر ختم شي. په دغه سلسله کې زمونږ پولیسو خپله کاروایي وکړه. د مدعي د رپورټ د دعویدارۍ سره سره زمونږ چې کم په ساینسي خطوطو باندې تفتیش و، هغه زمونږ د علاقې مشران کشران همزولي وغیره چې هغوی زمونږ دپاره د مخبرینو کار کوي، د هغوی اطلاعانې د هغوی د اطلاعګانو وغیره پیش نظر الله تبارک وتعالی رحم وکړو. هغه ملزم ټریس شو چې د هغوی نامه صحاب ده، هم د دې مینگورہ رنګمالي اوسیدونکی دی. هغه زموږ سره په دې مقدمه کې گرفتار دی. د هغه په نشاندهۍ باندې کم چې هغه د دې مقتول نه د جیب نه پیسې اخیستې وي چې د وي نسخه دي چې 38,430 روپۍ دي، هغه هم برآمد شوي دي. دیو چې دا پیسې کم خپل رشتهدار له ورکړې وي چې د هغه نامه اختر علي ده، هغه هم گرفتار دی. په دې مقدمه کې تفتیش شروع دی. انشاءالله نور چې څوم څه حقایق مخې له راځي او موږ ستاسو د وړاندې تاسو ته پیش کوو.